سيدي ډیر خلک خپل چې کوم جدي تاسو هم چې د خپل شرمنده مازی پټول د پاره ډیر خبرې کوي ډیر دا کوي ستاسو په نظر کې خپل مازی کار کول پکار دی مخ ته خودل پکار دی یا نه هغه بس پاغه باندې میټي پاو مطلب هغه خخ کی دفن کی حدیث شریف کې حضرت رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایي چکلا د انسان نه ګنا او شی په ګنا باندې جړه پکار د خبران پکار چونکه ستاسو دا یو پلیټ فارم دا سی پلیټ فارم ماته ملو شو ز نور ملګرو ته هم کومه دا خبره کې دې شي د چا پدې نیت باندې نه دریا کرے پنیت پدې پنیت باندې کې دې شي پچا باندې اثر وکي چې په ژوند کې بدلون راشي بدلون راشي چونکه دا یو ډېر بهترین پلیټ فارم دی د زبسم نه پټول وړ او الحمدلله موږ کمزوري یو جی د چا ګناهونه پټ دي د چا ښکار دي الله رب العزت یو پرده پچا باندې چولی ویل الان کې ډېر کمزوري یعنی زمونږ کیږي دا چې یو انسان دستار په سر دی او دا علم سره وابستګی ده دغه ګناه نه کیږي دغه خطا نه کیږي جی زمونږ ډیر کمې بشي کیږي ډیر سره نه شي دي په مازه کې ډیر کمزوري نه زمونږ شي دي هغه د غلطو صحبتو د وجې د غلطو ناسو د وجې موږ ډیر زیات کمزوري نه شي دي خو هغه د رحمن فرمایي زه توبه په هغه تیر عمر وباسم چې بیا مې تیر کړې ده غفلت کې او چې موږ هم چې کوم د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د مینې محبت نه بغیر او د هغه د معرفت نه بغیر او د هغه سره د او قربت نه بغیر کومه ژوندګي تیر شوی دا اگر چې خپل مانتیا کې کوم خو وی تیر ساعت په مثال مړې د لحد دی مړي چا دی ژوند دی کړي په جړه مستل دا پلیټ فارم جی زوې مچ ز تاسو څه تاسو کوی نو زبر دې برښتیا ان شاء الله.